بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، څنګه له خیر دی؟ امید لرم چې تاسو ټول به روغ او جوړ یې. ملګرو، نن د پولیټیکل ساينس ډپارټمنټ د طرف نه پنپیر ارینج شوی دی چې په هغې کې یې شاید ملنګ ته هم دعوت ورکړی دی. شاید ملنګ خو به تاسو د مخکې نه هم پیژنې چې دا د پښتو یو سندرغاړی دی او یو مست ربابي هم دی. نو راځئ چې په یو ځای ته خوندونه واخلو او دا پنپیر په یو ځای باندې انجوی کړو.
حسین صف لا گاندھی That's why I need to whisper.